هو او دو تم و وتل حیا ندرزی تل حیا ندرزی د الله نه چې په ظاهر کې دې ځان برابر کړي د خلکو ته چې زه دیندار مو زه تقوا دارم او چې کله ځان لښینو بیا ګناونه کې بیا کله فحش فلمونه ګوري کله فحش تصویران ګوري کله ناروا رابطی کې کله حرام خوري بیا دوکیم کې بیا دړاکیم کې بیا دروغم وایې د خپل نفس ته دام ووایې تا له حیا نه درځي تا له شرم نه درځي د الله نه چې د خلکو به مخکې دې ځان تقوادار کړی دی او سبحان الله والله اکبر او لا اله الا الله ویرد د خلکو به مخکې کې تصویر دې په لاس کې دی او چې کله یوازې شي نو بیا دې حال سی ووایه د خپل نفس ته وایې نور بس دی روزه دې دنیا نه دې دنیا سره د محبت نه د الله طرف ته او د الله سره د محبت طرف ته مخکې دې نه چې الله ته ودرېږي او الله دې سره حساب وکړي او هغه الله چې هغه ستا د زرې زرې نه خبر دی د بیان به ختم کړو په یو څو آیتونو سره چې د ایمانونه زمونږ تازه شي د ډېر شي د غفلت نه راپاسو را بیدار شو د کوم الله سره ستا ملاقات دی دا واوره هغه الله سره ملاقات دی چې ته د هغه نه څه پټولی نه شي نو مخکې ته د ځان سره حساب وکړه چې ته هغه سره په څه د کومو کارونو سره ته هغه الله ته مخامخ کېږي الله وایي د خپل ځان په باره کې وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ او ستارب پوه دے پاگا سبان دی چلی دی خلقو پسینو کی پراتی دی اسے دی راہ کارا کئی نو دی رب سرستا ملاقات تلو رستا مرزی دا خب پوه روپی او ڈالر او پریال کی دا سی پرخ کئی جی تا پوه سی ما کوا بلکه پر ریال او ریال کم پرخ کې چې دا پکې اصلي دی او دا پکې نقلي دی په روپۍ او په روپۍ کم پرخ کې ښه به مزدورۍ او په هر څه کوي دلته هسې د عباس د ځان نه کوم اقلان جوړ کړي بیا دین په باب کې د دې الله سره دې ملاقات چې الله وایي سورة غافر کې يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور الله دسترگو پا خیانت مانیم پوئی او الله پوئی پا آغا خبرو بندی چی بسینو کی دن نجی لقمان حکیم خپل جوی تا ناشنا خبر کرده و اللہ را نقل کرده بسورت لقمان کیسے و تیویلیو یا بنی انها ان تکو مثقال حبت من خردل ازویا وی که ده شرشم و ده دانی امر خدی کردی یا دی بد کردی ده شرشم و ده دانی امر خدی کردی دی یا دی بد کردی دی فتکن فی صخرت او فی السماوات او فی الارض او بیا ده خواه برا وگو تا که دی خواه بتوجو سر خدی کردی دی شرشم و دانی امر یا گناه دی کردی دی شرشم و دانی امر او آغا گناه بیا پا یو کانی کی دن نا پتا شوی دا یا پا اسمانونو کی دا یا دزمکی پا هر گوٹ کی چی دا یا اتی بیه اللہ قیامت پوروز با اللہ دا عمل رہ کارا کئیستا دا اللہ پا قرآن کی دا وی سورت بنی اسرائیل کی وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ هر انسان پا سٹ کے اللہ وی ما عمل نامہ چھولے دا معنی دا حدیث نہیں جی سٹ کے زمان عمل نامہ پرتا دا معنی دا جی خلاصیتی نشتی یعنی اخلا کوئی کنوی دا شیئر سٹ تا واجو سٹ تا واجو جینے ہر وقت دس رہا هر وقت سره د دې سي عمل نامه نه چې دې نه تخلاصې دې نه شي سچ کې باقي کې لیکل کېږي او خبر سي په دې ځخه ختم نه شو چې سکی هغه لیکل کېږي الله وي ونخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا او قیامت پرز الله وي دغه عمل نامه بوته دغه شان مخامخ کېدو کولا او خوره وره بوته پرته سچی دی کری دی آگئی نا او سچی کری آگا بری بی اللہ چاہ سر ظلم نکی دمر عدل والا باچا دے
چې دې انسان ته وسوي اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. دا کتاب په خپل ولوله او په خپل د خپل ځان سره حساب وکړه چې ته د جنت حقداري که ته د جهنم حقدار. دا حساب چې په آخرت کې کې دا نن وکا. مقصد زما د خبرې ټول دق چې ته په آخرت کې بیا دا ګورې عمل نامه کې چې زه د جنت حقدار یم که زه جهنم. ته نن دا حساب وکړه چې ته د جنت حقداري که ته د جهنم حقدار یې. ستا د کارونه دي لایق دي چې تا جنت ته بوځي؟ دسته چې په کومه لار روانې آخره خاتمه به ستا په ایمان کېږي که آخره خاتمه به ستا په کفر کېږي که په نفاق به کېږي که په څه به کېږي چې ته دا سوچ دې کړی؟ نو ټول خلاصه د بیان هغه دا ده لکه څنګه چې امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله عنه ویلي دي چې حساب وکړي د ځان سره مخکې د دینه چې الله در سره حساب وکړي خپل اعمال وتلئ مخکې د دینه چې د قیامت په ورځ یې الله وتلي. او بیا درته وایم او بیا درته وایم که په دې سره په دې نوي بیان سره ستاسو زړونه را بیدار نه شو نو ماله بیا بله طریقه نه راځي. او د دې نه اخوا ما سره بل وضاحت نشته چې زه هغه وکړم تاسو ته چې تاسو حساب کتاب د ځان سره وکړئ. نو الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د خپل ځان سره حساب کتاب وکړو. او الله دې موږ د غفلت نه لرې ساتي. نو داسې څو صفات شو سوار لسان عمران صاحب په اولنۍ په غیبو باندې ایمان، دویم په عمل کې اخلاص، دریم د مؤمن ظاهر او باطن پاکي، څلورم د مانځه خیال ساتي، پنځم په مانځه کې خشوع وي، شپږم د شپې الله ته ودرېږي، اووم د الله په لار کې مال لګوي، اتم علم زده کوي، نهم د پیغمبر تابعداري کوي، لسم وخت په وخت مرګ رايدی، یولسم په نیکو اعمالو کې تادي کوي، دولسم صبر کوي، دیارلسم عجزي کوي، سوارلسم د خپل نفس سره حساب کوي. بارک الله فیک. الله دې تاته نور علم نصیب کړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.